دہشت گردی نامنظور، یہ غنڈہ گردی نامنظور، یہ غنڈہ گردی نامنظور، یہ اغوا گردی نامنظور، یہ اغوا گردی نامنظور، یہ پتہ ہوری نامنظور، یہ پتہ ہوری نامنظور، جمہوری گمشد کی نامنظور، جمہوری گمشد کی نامنظور، Yeah.
Gandhi. Bahadur. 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 Gandhi. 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 Bahadur. بات ولسا دزړه د تل درته سلام کوم. السلام علیکم محترمو. زلک خبره په دې باندې کوم چې دومره وخت لا نه دی شوی چې سواد دلته وینې لیدلې دي چې تو یې شولې په دې شل کالونو کې په دې شل کالونو کې د مشرانو وینې تو یې شولې. محترمو دا اسفندیار امیر زیب دا وینه توی شولی دا صافی اوس مایده هر چاچ ور سره کڑی دا پرشای لرور کبی. محترمو زما درنول سنو مام دا دیغی وطن دا سپینگیری بیا بیا ور کر روان شی هغه لوبای شروع کړی د دې کې وطن سره. محترمو د سوات حالات یو میاشت اول ټیک وو یو نیمه میاشت مکمل ټیک حالات خامخا خرابوي وچ په زور لګیا دي د سوات حالات خرابوي. تاسو مو شاید را دې په کلی کې ولس موجود دی ولس سره خوشحال نه دي د ولس په منځ کې هنر شته دي په غره کې ته موجود یې نو چېرته دي. محترمو